السلام علیکم ناظرین، زم تاسو ملګری امجد ګل او تاسو زما پلیټ فارم امجد ګل پښتو ګورئ. علي امین ګندپور صاحب را روانو ورځو کې به تاسو ګورئ هغه مشکلات کې به اضافه کیږي. څنګه چې تاسو ته معلوم ده چې علي امین ګندپور صاحب پچھلے 1.5 سال نه خپل هغه مراعات انجوای کوي، وزیر اعلی دی د کې پی او عمران خان صاحب په نامې باندې اوټ اخستیو. خو تاسو به دا ګورئ چې را روانو ورځو کې به کم علي امین ګندپور صاحب چې هغه مشکلات کې به اضافه ځکه چې دې ټیم د څه فیصله شوې ده چې را روانو ورځو کې علي امین ګندپور صاحب د لپاره ډېر مشکل وخت را روان دی. د سره سره سیلاب کم صورتحال دی پنجاب کې انتهایی سنگین صورتحال دی د ټیم که زه تاسو سره شیر کما چې علي پور کم شهر دی هغه د ټیم مکمل طور باندې تباه دی، مکمل طور باندې ډوب شوی دی. اول ته کې پراپرلی د ټیم کم چې دا خلک ډوب شوی دی هغه ریسکیو لپاره پراپر اوس ریټ لګي. دا کوم ستوري دا به تاسو سره شیر کوو. د سره سره عمران خان صاحب کم زمن چې دی مشومان چې دی هغه د ټیم یو غټ قدم اوچت کړی دی عمران خان صاحب رهایی حواله سره اقدم سره دا ستوري دا به تاسو سره شیر کوو ځکه چې عمران خان صاحب مشومان ته هم پته دی چې پاکستان تحریک انصاف کم بار کې عادت دی هغه نه د ټیم توقع هغه نه د ټیم امید ساتل هغه اس فائدہ نشته دی ځکه چې تاسو ته پته ده چې پاکستان تحریک انصاف کم بار کې عادت دی هغه کم حد پورې سنسیر دی عمران خان صاحب سره. د سره سره ملک نه بار پاکستانیان هم یو حادثه شوې ده الته هم خلک ډوب شوي دي، پاکستانیان ډوب شوي دي. دا څه ستوري دا به هم تاسو سره شیر کوو. خو پیله خبر علي امین ګندپور صاحب څنګه چې تاسو ته پته ده چې ډېر غټ اعلانونه کوي او ډېر غټې هغه دوی وي بیا چې اخري هغه کومه دوا کړې وه چې 90 دن کې به عمران خان صاحب یا رهایي وشي او یا به موږ سیاست پرېږدو. اوس هغه اعلان کې 15-20 دن پاتې شوي دي خو علي امین ګندپور صاحب ته دا د ټیم پته پکار دی چې هغه ته دا پته ولګي چې را روانو ورځو کې چې کومه یو مطالبه ده چې ته دا سیټ پرېږده، ته دا کرسۍ پرېږده ځکه چې تا د عمران خان صاحب په نامې باندې اوټ اخیستی دی. تا عمران خان صاحب په نامې باندې اوټ اخیستی، عمران خان صاحب ته وزیر اعلی جوړ کړی وي او دې ټیم که تاسو وګورئ چې عمران خان صاحب رهایی حوالې سره ځکه چې پاکستاني قوم پاکستان تحریک انصاف بار کې عادت ته علي امین ګندپور صاحب ته اوټ په دې شرط باندې ورکړی چې تاسو به عمران خان صاحب جیل نه بار راوباسئ. خو دې کې که تاسو وګورئ چې په تېر شوي 1.5 سال نه علي امین ګندپور صاحب یوم سیریس څه داسې قدم نه دی اوچت کړی بلکې تاسو ته پراپرلی پته ده چې 2-3 پیرې خو پاکستان تحریک انصاف فالورز هغه په اسلام آباد کې پرېږدل، ګولیانو مخې ته یې پرېږدل او دلته نه بار ازلا د پیدل وی چې ما کراس کړل په غرونو باندې زه پېښور ته ورسېدم. خو را روانو ورځو کې زه تاسو ته دا وایم چې علي امین ګندپور صاحب نه به پراپرلی دا 15-20 دن نه پس ته ډیمانډ کېږي، مطالبه به کېږي چې تاسو دا کرسۍ پرېږدئ، تاسو وزیر اعلی چې کومه کرسۍ ده کومه عهده ده دې نه استعفا ورکړئ ځکه چې تاسو کم مقصد دپاره چې عمران خان صاحب راوستي وی تاسو پوره کړی نه دی. او عمران خان صاحب هم دې ټیم دا فیصله کړې ده چې علي امین ګندپور صاحب نه هغه استعفا اخیستونې ده خو دې ټیم عمران خان صاحب یو مناسب وخت انتظار کوي او تاسو به روان ورځو کې وګورئ چې علي امین ګندپور صاحب کوم مشکلات دي هغه به زیاتېږي. د سره سره سیلاب کم صورتحال دی انتهایی افسوسناک دی او علي پور چې کم سیټي ده هغه دې ټیم مکمل طور باندې تباه ده، مکمل طور باندې هغه ختم شوې ده. او که زه تاسو سره شیر کوم څنګه تاسو ته پته دی دلته چې چا څونه وس رسي هغه ونه غریب باندې زور چلیږي او اوس چې کم څیزونه مخې ته راځي هلته لوکل خلک وایي هغه وایي چې د غټو خلکو دپاره هغو ځمکو دپاره چې دی هغه هلته کې بندونه هغو مت کړي شوي وو حکومت طرف نه دې وجې نه بیا هغه خلکو ته پته نه وه او اچانک 12 سے 15 فوټ اوبه راغلي وي او هلته کې څو ورځو نه خلک چې دي هغه په بوټو باندې هغه په کمبو باندې هغو انتظار کولو چې حکومت راشي موږ بچ کړي. خو هلته کې اوس یو بل څیز شروع شوی دا چې انتهایی افسوسناک ده هغه حکومت چې هغو دا ذمهداري ده چې هغه هلته ورسي هغو په سر باندې لاس کږدي هغو ریسکیو کړي هغو ته دا ووایي چې موږ تاسو سره ولاړ یو هلته حکومت نشته دی او پرایویټ چې کومې کشتیانې دي هغو که زه تاسو سره شیر کړم چې کوم دې ټیم موږ سره ډیټیل دي پراپرلی دې ټیم یو ریټ لګي چې یو کس په کشتۍ کې بچ کېدلو دپاره 20 سے 30 ہزار روپے یو ریټ لګي چې مونږ هغه کم پرایویټ کشتیان چې مونږ بتا بچ کو دلته نه بدی وړو الته چې کم ځای کې وبني الته بدی کوزو او هغه بتا 20 سے 30 ہزار روپے ورکړي. دا سيزونه تاسو وګورئ چې څونه افسوسناک دي. هغه وخت هغه ټیم چې کم ټیم هغه خلکو ته ضرورت دی او هغه کې مونږ پاکستاني قوم خلکو ته تاسو وګورئ چې پرایویټ خلک څنګه خپل هغه مجبورین نه جایز فائدہ اخلي. چلو ټیک ته حکومت نه هم اسیم امید نشته دی برای نام حکومت ته څنګه راغلی تاسو ته پته ده خو بیا هغه خلک چې هغه حکومت سره تعلق نشته پرایویټ خلک دي هغه د ټیم هغه خلکو سره څه کوي هغه عوام سره څه کوي هغه عوام چې هغه د ټیم هر څه تباه شوي دي هغه مال مویشي کاروبار کورونه ځمکې هغه نه بیا اوس دې ټیم موږ ډیمانډ کیږي چې 20-30 هزار راکړه بیا به زه تالته نه اوبو نه وباسم. د سره سره عمران خان صاحب مشومان هغه تاسو ته پته چې بار بار دا کوشش کوي چې عمران خان صاحب ته سره ریلیف ملو شي ځکه چې پاکستان تحریک انصاف کې عادت نه هو دا امید ساتل د ټیم اسې څه فایده نشته دی ځکه چې هغه ته هیڅ د ټیم ضرورت نشته چې عمران خان صاحب بار راوځي. او اوس عمران خان صاحب مشومان چې کوم دي هغه لاړ دي اقوام متحده کې هغه دا یو پراپرلی دا درخواست ورکړی دا چې عمران خان صاحب کم غیر قانوني تور باندې د ټیم جیل کې قیدی تنهایی کې دا هغه حواله سره دا نوټس وا واخیستی شي. او که زه تاسو سره شیر کوم بشرا بیبي هم کومه هور دا هغه هم دا درخواست جمع کړی دا ځکه چې تاسو ته معلوم شي چې د ټیم عدلیه نه تاسو دا امید مساتئ 26 بیاینی ترمیم نه پسته دا سیزونه او دا تاسو امید
ساتي چې عدلیه به د حوالې سره قدم اوچتې کني. بار بار تاسو ته پته عمران خان صاحب ویل چې ماته عدلیه نه امید دی، عدلیه به اکشن اخلي. اوس پراپرلی عدلیه ختم شوې ده په دې ملک کې دی. او که زه تاسو سره شم چیف جسټس تاسو وګورئ 26 ویني ترمیم نه پس راغلی ده او هغه چیف جسټس نو سینیارټي لحاظ سره منصور علي شاه صاحب تاسو ته پته دی چې هغه چیف جسټس دی او 26 ویني ترمیم نه پس راغلی ده. او تاسو ته دا هم پته چې 26 ویني ترمیم نه پس ته ماته یو سیز وخی یو کیس وخی چې حکومت خلاف څونه سیزونه وشول په دې ملک کې. او عدلیه څه اکشن اخیستی، عدلیه څه خبره کړي، ولې چې ارسه د دو پلاس کې دي، د نظام پلاس کې دي. د سره سره که زه تاسو سره شیر کما هغه ټیم چې دلته مونږ ملک کې آفت راغلی ده، دلته خلک پاکستانی قوم غریب خلک ډوب کیږي، هغه ټیم ملک نه بار سکیږي، هغه خلک چې هغه الیګلی هغه غیر قانوني تور باندې خپل ملک پرېږدي. یقین وکړئ چې کم دې ټیم حالات دي مونږ ملک کې که اجازت تاسو ته ملو شي کنه نیم ملک بدل دا ملک به پرېږدي. دونه بد حال دی. بیا پاکستانی یوت، پاکستانی نوجوان، هغه خلک چې هغه سبق ویلي دي، هغه دا خواهش و چې مونږ به سبق وایو او بیا به مونږ څه کوو د دې ملک به خدمت کوو، هغه ایلیګلی دې ټیم خپل ملک پرېږدي. تاسو ته به پته وي ما څو ورځې مخکې سفر کوونی او ټریول باندې ما هر څه ډاکومنټس ما سره پوره بیا ما اسلام آباد ایرپورټ کې سفارش کړو او چې ما ته د اجازه ملو شي چې زه بار ټریولینګ وکړم. دې ټیم د دې ملک دا صورت حال دی چې هغه وایي چې نه په ټریول باندې هم تاسو سره هر څه پوره مې بیا هم تا نه پرېږدي. دې وجې نه بیا هغه یوت هغه کم نوجوانان دي چې هغه بالکل نا امیده شوي دي، هغه هېڅ امید نشته د دې ملک نه، د دې کم لیډرشپ د دې نه هغه ایلیګلی ځي. اوس چې کوم مسؤل دی تاسو سره شیر کوم چې عمان سره نږدې یو کشتی وه چې هغې کې دغه شان ایلیګلی خلک وو، هغه دې ټیم ډوبه شوې ده او انتهایي افسوسناک دی چې په هغې کې 20 پاکستانیانو یو کس پکې بچ کړی شوی دی، 19 کسان دې ټیم پاکستانیان هلته هم ډوب شوي دي. دلته مونږ ګورو افت دی، دلته مونږ ګورو سیلاب دی، پاکستانی قوم خلک هلته ډوب شوي دي او هلته تاسو وګورئ هغه خلک، هغه پاکستانی یوت، هغه پاکستانی نوجوانان چې هغه سکیلډ وي، هغه اتلل غوښتل خپل فیوچر دپاره د ملک نه، هغه هلته هم ډوب کېږي. نو دا انتهایي افسوسناک دی. دې ټیم چې کوم خلک په کرسیانو باندې ناست دي، هغه چې دې ټیم د مونږ فیصلې کوي، هغو ته دا سوچ پکار دی چې کم حد پورې به تاسو ځئ، هغه اقدامات، هغه پالیسیانې دا په کم حد پورې به تاسو ځئ چې دا یوت چې کوم دي، دا نوجوانان چې دا تاسو نه نور هم بدزن شي. هسې هم دونه بدزن شوي دي چې هر یو سړی دا غواړي چې زه دا ملک پرېږدم او زه بار سیټل ډاون شم. خو دې ټیم دو حکمرانانو ته هېڅ غم فکر احساس نشته دی او دا انتهایي افسوسناک دی. خپل خواوشا خلکو ډېر زیات خیال وساتئ. اوسه پورې دغه شان تاسو ته کرنټ افیر سره ریلیټډ ویډیو پکاري نو مونږ لایک کړئ، فالو کړئ، شیر کړئ. خپل خواوشا خلکو ډېر زیات خیال وساتئ. والسلام.